کغواړی د جمدون خواږه زمون پختونستان کې زچې سوابه تزو پړونه د پختو بادر لواخلم په دکان کې زچې سوابه تزو پړونه در لخ دې دا پړونه در لخ دې د غفلت په وسوسو کې درن بپک خکاری چی روانا اس بزو کی زمان زان لدنیا دا تبڑی رپ مزو کی زمان زان لدنیا دا تبڑی رپ مزو کی دا گٹ دا اوبولی جن بستان وی تاوان کی زچی سوا بیت زو پڑونے دا پختو بدر لواخلم په دکان کې زچی سواب تزو زال دی رواجو نشا منصور کې کلی دل غواړي دیر عزت بدر کی مانے رہتا کرات لل غواړي ساده شان خوراکونه کپهر ځای کې خوړل غواړي ساده شان خوراکونه کپ ارزه کې خړل غواړې تالی د خورشته د میلاویږي کالو خان کې زچي سواب تزو پړونه د پختو بدر لواخلم په دکان کې زچي سواب تزو وا بخل مزید حبا سند پزا گانو نا نز سوک واپس د تور بیلی درنا گانو نا دیر بخوشاله د لاہور د صحرا گانو نا دیر بخوشاله د لاہور د صحرا گانو نا ارس بدر نهیر شی من ډیر د افغان کې زچی سواب تزو پړونه د پختو با در لواخلم په دکان کې زچی سواب تزو هو زید مرغشتو په باندې دنیا بدر نهیر کم ستان بخ کلا د یار حسین داګه چا پیرکم چې وزو په دو بیانو پګړې بد ورته رکم چې وزو په دو بیانو پګړې بد ورته رکم یخ پالو د بدواړ او خور په مردان کې زچې سواب تزو پړونه د پختو بدر لواخلم په دکان کې زچی سواب تزو هو سرد تولاند بشیر غن درت سیو خیم اسب د شیر بانو بدر تسلی ضروری و خیم بنا ډیر خایسو بدر تزو د ټوډی ریو خیم مینا ډیر خایسو بدر تزه د ټوډی ریو خیم داسې خولی نشتا در توایم په جهان کې زچه سواب تزو پړونه د پختو بدر لواخلم په دکان کې زچه سواب تزو پیغلی حیا دار ننګیالی په شیر درک دی خولی مشران د نارنجی ار اجرک دی انتا د دنیا خلق راتلو تپ اسرک دی انتا د دنیا خلق راتلو تپ اسرک دی ار موسم پرلی وی د گدن په گلستان کې زچه سواب تزو پړونه د پختو بادر لواخلم په دکان کې زچه سواب تزو هو سپینا لپټا بد ململ کې د پسر باندې جلبې کې بکر کنډي درترو سندم سادر باندې
سلیم خان کې چې د راشي دشتې پا وب نظر باندې سلیم خان کې چې د راشي دشتې پا وب نظر باندې نو دا مزه بنوي په لندن او په جاپان کې زچې ثواب تزو پړونه د پختو بادر لواخلم په دکان کې زچه ثواب تزو غنم چې دل تزیړ شي مړز مار پکې تپشي غږی رباب ستار منګي پکې اکثر خلک د شپې غږی ریلی بچین د خان درتا شکال کې د مزه غږی ریلی بچین د خان درتا شکال کې د مزه غږی زلمی بدرت اخري چورلکونه په میدان کې زچه ثواب تزو پړونه د پختو بدر لواخلم په دکان کې زچه ثواب تزو دلته په دې هر سکی زبی منی بی یارم ستا په دې ساده وینا ز پوی شم او خیارم یا رستا اختیار دے در سرات لو تا تیارم یا رستا اختیار دے در سرات لو تا تیارم ننگ یا لبخت ورا اثر ستا دے پا بیان کے زچے ثواب تزو پڑھنے دا پختو بدر لو اخلم پا دکان کے زچے ثواب تزو کغواڑ دا جم دن خواگ زمنگ پختونستان کے زچے ثواب تزو پڑھنے دا پختو بدر لو اخلم پا دکان کے زچے ثواب تزو واہ ډیر ښکلی محمد علی ننګیال صاحب قدرمنو کتونکو را سره مل پاتې شي محمد علی ننګیال صاحب نه بنورم دغه شانتي نظمونه ورو ډیره مننه کوم په پوره ثوابه کې دی وګرځولم دولت ته دی بوتلم گنبد ته دی بوتلم خورو ته دی بوتلم بابو ته دی بوتلم دوبیانو ته دی بوتلم یاروسین ته دی بوتلم ادینا ته دی بوتلم شوی ته دی بوتلم شیرغون ته دی بوتلم یو ځای دی پکې پرې نه خو ده هر ځای کې دی وګرځولم او هر څه دی وستایم بالکل بالکل څه سوچ دی څه خبرې وې چې دا نظم تاسو لیکو دا هم د په څه باره کې ذهن ته هم څه راتلل چې دا نظم هم لیکو ننګیال صاحب یار چې عقل خان وکیل خان بای داسې چللی چې زه خو خپله ان پړی یم که نه ښه خو د مشرانو سره عالمانو سره د تبلیغ والو سره ناست نو داسې داسې ټیکې ته زه راټینګ کړم چې بیا په شعرونو کې اکثر راشي ښه دا ما د دې مشرانو د خولې نه اورېدلي وو چې دا زمونږ په دې کلي په یار حسین دوبیانو کې په دې باندې غزاګانې تیرې شوې دي په دې یار حسین کې داسې یو جماعت ته چې د دې کویتم لکه مړی غوړدولې شو زمونږ مسلمانان کنه دې کې بیا زنانم راوته وي غزا د پاره نو ما داسې د مشرانو د خپلې ورېدلې چې په دې پړونی باندې دا سور ټکه چې دی نو دا د وینو د دار په زنانو جوړ کړو او بل په دې کې چې کندې نو په صابته خیبر پښتونخوا کې چې کندې نو زمونږ پړونی په دې مشهور دي چې دا ډېر د پردې پړونی دی بل پدې کې زنانه ډېره خولي او درنخ کاری دا پړونی دې نه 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 او نه ګیال سیبو پړونی خو ټول یو شانتي پړونی خو ثوابه دا پړونی پکې هغه اوریدون کې هغه کتون کې چینه دي خبر دا و دوی د ثوابه دا پړونی ښکاری څنګه دا دې څنګه دا راته لګوایا دا چې کم دې نو د دزمکه سپینه دا او سور پټه کې ده ها او پدې کې زنانه چې پلار روانې نو یو ډېره په پړد کې او دا په هر ځای کې پیجندی شي چې کدا په پیخور کې کپ پینډه کې پلاور کې دا پړونی په سر نیو دا ثواب یوالي ا زدا سی ویل شم ننګیال سی ماته وګوره ماته وګوره د تصویر ته وګوره زما دي کمیس ته وګوره ا بالکل ستاپ دا کمیس او پړونی بس یو زم چې تا ال تسوپینی نو خامخا به وي چې دا ثواب یوالي دا به وي چې دا ثواب یوالي صحیح صحیح محمد علی ننګیال تاسو کوم دي نو دا هغه لازمی دا خبره کی چې دا ثواب یوالي او په ثواب یوا کې په ثواب کې بیا دا ډاګه یا حسین او دو بیان وي ها دا به وي چې دغه غزینو دي سید سماله او رسید دا زموږ شناخت تجي دا زموږ شناخت ته محمد علی ننګیال صاحب خبره سره ډیر کول غواړم پښتنه ډیر کول غواړم نظمونه اندنه خډیر اوریدل غواړم خو غوازم لري پړونی مورې دا پړونی تا موږ ته خبره وکړه ستاسو یو بل نظم دی وختونه یاد دی اگر ته لګوای د دې مشرانو د خلی مونږ ورو چر مخ کې ډیر خلی پروګرام او منی ډیر وی
او مطلب دا دی دا چې اوس کوم لکه مخکې خو مینې په دې ډېرې وي چې لکه کریخیالي وکیل خان بهیي پیاده مزلونه به و نو که سړی به مردان ته هم دوه ورځې کې ورسېدو نو هلته به یې دوه شپې وکړي نو هغې سره به دا مینه سیوا وه که نه نو او بل ساده وختونه و پراټه چا نه پېژنده نوې جامې چا نه پېژندې بس یو اختر بل اختر به یې اچولې که نه صحیح موږ اوس هم یو اختر بل اختر جامې جوړو تقریبا جوندو مینې زیاتې وي او بل دا چې دا ترپګنې یا چې کوم دی نو دا بنیتې دا نه وي هر یو سړی بنیت باندې سپاو نو دا ما په هغې باندې دا لیکلی دی که خوښې چې دته واورم په سر سترګو مونږ ورته سترګې په لار وی وایه راته وی د توت ته سوري لاندې ننګیال صاحب اواز هم خوږ دی غوږ ورته لاس کې دی ننګیال صاحب څنګه دې خوښه ده د سوري لاندې په جولې کټ کې خوبونه وو سم خولي وختونه وو نه بغض نه حسد وو بس سپا د هر چا زړونه وو سم خولي وختونه وو جومات کې به ډنګرې وه په حجره کې بچلم وو تختې به و ماشوم سره په لاس کې به قلم وو د زړه بیمارې نه وې استعمال د غړو کمو نجیم نه اور د شو خ مضبوط با وجود نه وو سم خولي وخت نه وو نه بغض نه حسد وو بس سپا د هر چا زړو نه وو سم خولي وخت نه وو ګوډیانو کوټنو بجنکو سره مزه کولا بابا بپ اجره کې عجبا د خوند کې سکولا گجر د یار حسینو په میل مبه یې خرچ کولا غړو کې بیرا ما تکړه پکې به ډېر خوندونه وو سم خولي وختونه وو غړو کې بیرا ما تکړه پکې به ډېر خوندونه وو سم خولي وختونه وو نه بغض نه حسد وو بس سپا د هر چا زړونه وو سم خولي وختونه وو ډوډۍ به یې خوږه وه په میچن به چې اوړه کول ډوډۍ به یې خوږه وه په میچن به چې اوړه کول هر چا کې محبت وو نفرتونه به یې نه کول دیرو کې ارټونه وو ورخونه به یې واړه کول نیت د ارکا پاکو په موسم په بارانونه وو سم خولي وختونه وو نیت د ارچا پاکو په موسم په بارانونه وو سم خولي وختونه وو نه بغض نه حسد وو بس سپا د ارچا زړونه وو سم خولي وختونه وو تاونه به په ار کور کې د جامو ډکه دې سیاره وه منګي به په ګڼو انجو دن کا چبا مزیدار وا کول به به پیش منی مال د پټی تلو ته تیار وا کول به به پیش منی مال د پټی تلو ته تیار وا ډوډۍ به د جوارو د شړشم پکې ساګونه وو سم وختونه وو نه بغض نه حسد وو بس سپا د هر چا زړونه وو سم خولي وختونه وو های په هر چا کې اخلاص و داسې نو چې بے دوکي کولی د لو بچ اشرو په پره کې بے عملی کولی د چا بچ غوبلو پشکرو بے گلگلی کولی غنم بے الوزول چې د کبلی نا ببادونه وو سم خولي وختونه وو نه بغض نه حسد وو بس سپا د هر چا زړونه وو سم خولي وختونه وو های زانګو به د ماشوم و پرورو به زانګېدلا پستن کې بډي وټ وو پډي وا ببلېدلا وخلي به پوچه وا مخامخ بزلېدلا وخلی به پوچه وا مخامخ بزلې دلا چوکې سلمارې نوی په دیوال کې بتا خو نه وو سم خولي وختونه وو نه بغض نه حسد وو بس سپا د هر چا زړونه وو سم خولي وختونه وو های
چې هغه وخت را یاد کم عجیبه ښکلې دوران و هر کلي کې تالې به مشهور د کالو خانو په اوښ پچې ډولی وه ورپسې به جنج روانو په اوښ پچې ډولی وه ورپسې به جنج روانو فیشن د دنداسې و فیشن د دنداسې و د رنجو بیش نه خالو نه و سن ښکلي وختونه و نه بغز نه حسد و بس صفا د هر چا زړونه و سن ښکلي وختونه و های سخت یې په ځان زمونږ د پاره تیرې کړې وې ماتې یې دشمن له هر میدان باندې ورکړې وې سترګې یې اغیارو له جڑا باندھ سر کڑی وی اغیار لے استرگی پ جڑا باندھ سر کڑی وی ننگیالا مشران زمن خست د باغ گل نو سن خپل وخت نو نہ بغز نہ خسد بس پا د هر چا زړ نو سن خپل وخت نو د توت د سوري لاندې په جوله کټ کې خوبونه وو سن خپل وخت نو نه بغز نه حسد بس صفا د هر چا زړونه وو سن خپل وخت نو هو ډیر ښکلی ننګیال صاحب محمد علي ننګیال صاحب ډیر مننه دې کوم نږدې دې و جوړولم دا ته وایم چې نږدې دې په جړه کړم بس بالکل چې کم دې نو ځان مې ډیر قابو کړو چې بس بالکل چې کم دې سن خپل وختونه و بس ار څه دې داسې مخې ته هغه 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 فلم سړي سترګو مخې ته تیر نشي هغه ار څه مې تیر شو مخې ته داسې بالکل یعنی اوس درته تاسو دا کوم دا نظمونه هم ډیر وګدي دا مې یاد کړی څنګه دې دا ته یاد څنګه یره جی بس دا خو کمیم دا چې لیکل نشته نو زه چې یو شی جوړ کما نو زه په موټر سایکل یا په گاڑی کې چې زم خپل کار پسې نو بس دام ځان سره زوتوم که سټی کې نیم پکې غلطی نه تلر کما نه سټی کې نیم پکې اخو دي خو نو بس بیا لکه دا پیس کوټه کما لکه په خو په خې مزغو ته کوس کوم لیکل خو راځه رښتینه نه لیک لیک نه کوي لکه لیکه نه واپس تا شانته څه شم لیکلې دي زه خپل نوم نه پیژنم او ها نو نو چاته وایي چې د لیکي کنه چاته ویل نه چې د ولیکي دا چیرې کدی خیال کړی اکل خان بای وکیل خان بای نن سبا چې کم دین او د منډه دور دې ځامن می خپل لخيره تعلیم ابتدي خو ولا که بسر سړې په منډه با چې سار پاسې نو سرکار پاسې په منډه کنه نو کوشش می دار چې دینه پاسې لګول کو دا ټول کسان نه دي چیرې یو د دلاور خان شه د مردان شیراز باچا شو الله دې قدر وکي زما ډیر خیال ساتي ناغي وي چې تمنګ لیکت لا کوم دې کتاب باندې می خپل خرچه کو ها نه اوس خو ګوره د موبایل دور دی د ویډیو دور دی ځان ته موبایل په خپل لګوه کې ویډیو جوړوه په هغه باندې دغه کوه انټرنیټ ته خېجه وکنه یار دغه شان کوشش مې ان شاء الله وکیل خان بای شروع کړی چې زه یو خپل پیج صحیح جوړوم او په هغه کې به بیا چې کم نه نو دا سیو کوم او لکه دا لکه د کتاب شکل به بیا دی لورکو په خیر ان شاء الله نور خبرې هم کو تاسو لوب هم ډیره خولې دي کې غواړم چې تاسو مشهور لوب بدنه وره ها نو مشهور لوب خو جی دا نه کنه کدی خیال کړی سو وخت مخکې د پنجابۍ یو ریکارډ راوته او دلته ډېر په دې پښتنو کې هم ډېر چلی دی لو هغه ریکارډ دا چې سندري سندري میرا وچ تیرا نام سن لیا کسن سندري سندري ښه ډېر ښه کنه ها بالکل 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 د انډیا د پنجاب پنجاب د هندستان د پنجاب چې دا د پښتانه ډېر خوخي نو خوخه زما لکه دا سوچو چې دا ولا په پښتو کې سړی ترجمه کی کنه ها نام څنګه کړل نہ ہم نے داسې کړې چې تمینې په دنیا کې وتا سرا په خوا کې د مینې په دنیا کې وتا سرا په خوا کې نور هیڅ نه غواړم ستانه زړګې برا لرا کې نور هیڅ نه غواړم ستانه زړګې برا لرا کې غټ سترګې پرنجو د دې د پار توروم پما ګرانا راګوراز پتا خوشالم پما ګرانا راګوراز پتا خوشالم پتندې می خور اوربل تابک ما په جلبل شمبهالا په کلارا چيو زلي د کم خپل چيو زلي د کم خپل
پتن دی می خور اور بل تا بکما پی جل بل شم بحالا پا کلارا چی یو زلی دی کم خپل نو اخر پا دی خدای را کی چی دی دیر دیر یادوم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم دمینی پا دنیا کی ویتا سرا پا خوا کی نور حس نوانم ستانا زڑگی برا لرا کی غٹ استرگی پرنجو د دید پار تورم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم چی پلار یو ما روانا وی دنیا را تا حیرانا پا کتو کی می اثر دے تختوم زڑد ہر چانا چی پلار یو ما روانا وی دنیا را تا حیرانا پا کتو کی می حسر دے تختوم زڑد ہر چانا دبنو غشی بی گورا اشکان پی خوگم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم دمینی پا دنیا کی ویتا سرا پا خوا کی نور حس نوالم ستانا زڑگی برا لرا کی غٹ استرگی پرنجو دا دید پار تورم پا ما گرانا را گورا زپستا خوشحالوم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم شنڈی سری سپن می رخسار زبیکر ماتری نزار که ددار سر تور خیجم بابا وایما پجار شنڈی سری سپن می رخسار زبیکر ماتری نزار که ددار سر تور خیجم دا بوا یما پجار د ننګیال مینا بحس کلا پجن نه روم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم مینی پا دنیا کی ویتا سرا پا خوا کی نور حس نوانم ستانا زڑگی برا لرا کی غٹ استرگی پرنجو د دید پار تورم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم پا ما گرانا را گورا زپتا خوشحالوم واہ ډیر خولی ننګیال سیبو تپوس می دا کول گورا لوبم لیکلی دا او سنلی سنلی کنا او وی تیرا وچ صد میرا نام سنڈیا کدا شان سے کیسا مالم پنجابی منجابی نہ راضی خو خیر دا خبر لو بم لیکل دا لو بے سرا سرا چ کم دین تا سو دا غی تر زم جوړ کړل دا خو سره چته یو هنر مند دی یو آرټیست دی سندر غاړو بالکل تیار تر زده ابه را واخلی و به وی دا جدا سے چلے ما تا تا خبر او کله ما تا دی دا سټوډیو غان والا ډیر ټلیفون کی ته تلګ راشه مولا سرا کا ها وکیل خان بھائی ما اس یو کور روان کر جو پاگی باندې په پینځه میا سټډیر په دغه کې ما بل زما خپل لګ لګ کار کوم د تماکو کنه والا او خرص کا نو تیم را تر دور نه کې دی اخی زما په انتظار چې دا تر سټډیو زو رسوم نو لګا غي بیا کیو ان شاء الله رسوم بیا ولا ویر سو ولا خام خی ولا رسوا نه جال سیب او تال اتا ته بیا و ما چې ویر سوم نه زبم چې ولا ویر رسولا او بیا بیا ته در لګم چې غي ریکارډ کې لکه څنګه د پړون لاغي چې پزلی وخا درد ویلې دا ور سره د اخیره کړه ولپت ویلې کنه دا به تاوري دي بالکل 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 نو اوس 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 کی صدا رچ کم ده او دام زمون غوریدون کو تو وای کنه احمد دل نه کیا سدا شاعرای کی دم ده دغه کی زور ده او اسی خو نو وی چې ثوابه خورا ثوابه خورا زرخیزه خورا ده او د ننګیال په شان ننګیالی ځکه چې کولی دي کنه نو د ننګیال په شان ننګیالی ځکه د کم ځای په ثوابه کې د کم ځای سورونه خويندې دا زم غوریدون کو تو وای کتون کو تا او څه کوي کار روزګار نور ته ما کو نه لاوه په یار په ثوابه کې د تحصیل رزړی ما ها او بیا په تحصیل رزړ کې د یار حسین ما
او اسی نکو خو زمونږ چې کم دی نو دا ټول نکونه د یو ځای بل ځای نه راغلي زمونږ نکاح اصلي بابی خیلو د تولاندې نه راغلی او بازارګي ته بیا یار حسین ته خو آباد شوي مونږ په یار حسین کې په میټه خیلو کې یو زه لکه په میټه خیلو مشهور یم چې دا میټه خیلو دی که نه ځکه چې زمونږ نیکه میټه خیلو کې رالوی شوی میٹاخیل خوزکه میٹاخیل خوزکه چې میټای کنه خوګه واه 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 نو لا کبسکه سه کم د میټاخیل د نوزکه چې د وشړی نک په میټاخیل کې پیدا شي او لوي شي نو بس مونږ میټاخیل یو لا کوسه ها میټاخیل صحیح او په یار حسین کې جون کوي صحیح خبره تر نور هم کو صحیح صحیح په یار حسین کې جون کوجی په یار حسین کې جون کوي صحیح واړه مچ تاسو نه چې کم د تاسو شیرونه تاسو نظمونه تاسو غزل ډېر خوګی دي او واړه مچ د نوورم اوس براته سوره وي اوس به د تزه چې کوم دی نو که دې خوښ وي نو د ثوابیا یو بل نظم به راته واورم د ثوابیا بل نظم راته واورئ او ټولو ثوابي والو ترې ډالی وي دا دا ټولو ثوابي والو ته زما له طرفه د ملک نه چې کوم بار دي هغې ته او تا ته او ټولو یار اشنانو ته چې کوم زمونږ پښتانه دي که د خیبر پښتونخوا دي او که د ثوابیا ادارې ټولو ته هغې ته ډالی چې چېرته هم دي په کومه سیمه هم دی پښتون دی چې پښتو وایي پښتو لیکي او پښتو لولي هغې ته ډالی وي د محمد علي ننګیال صاحب له طرفه او د میټاخیل له طرفه ډېر ښه راځئ چې ورځو صحیح ده ارشاد سترګې په لار اس شک پکې نشته دی د زرو نه بهتره ده ډېره بختوره ده دا د ثواب خوره ازل کې رب ورکړي د عزت برخه د سره ده ډېره بختوره ده دا د ثواب خوره ډېره بختوره ده دا د ثواب خوره دا د ثواب خوره دا د ثواب خوره دا د ثواب ارزه کې نوم نشان لري ستکړه ځوانان لري نیخ چې په دشمن ورزي کپتن کرنل شیر خان لري ارزه کې نوم نشان لري ستکړه ځوانان لري نیخ چې په دشمن ورزي کپتن کرنل شیر خان لري یرا پکې نشتا ترن هزار شم زړه وردا ډېر بخت وردا دا د ثواب خورا ازل کې رب ورکړي د عزت برخه د سره دا ډېر بخت وردا دا د ثواب خورا ډېر بخت وردا دا د ثواب خورا دا د ثواب خورا دا د ثواب خورا دا د ثواب لمن کی سندو ندی کانی لالو ندی کلاوی صحرا گانی دی کلی پکی غرو ندی لمن کی سندو ندی کانی لالو ندی کلاوی صحرا گانی دی کلی پکی غرو ندی زمیر دا ارچا ویخ ساتی پالنا کے بعد ردا دیر بخت وردا دا دا ثواب خورا ازل کے رب ورکڑی دا عزت برخ دا سردا دیر بخت وردا دا دا ثواب خورا دا د ثواب خورا دا د ثواب خورا دا د ثواب واړه پښتانه پکې عزت سره درانه پکې سپکې خټک اوسي شته دې ګدان پکې واړه پښتانه پکې عزت سره درانه پکې سپکې خټک اوسي شته دې ګدان پکې ننګو په آیا کې هر پیغله زهره وردا ډېر بخت وردا دا د ثواب خورا ازل کې رب ورکړي د عزت برخه د سره ده ډېر بخت وردا
دا د ثواب خورا دا د ثواب خورا دا د ثواب خورا دا د ثواب والا پختان پکې عزت سره درن پکې ننګیال وای قربان لدی خواګ دی مشران لدی سخکلی اشخار لکی تیز دی شاعران لدی ننګیال وای قربان لدی خواګ دی مشران لدی سخکلی اشخار لکی تیز دی شاعران لدی ستایلی دی دنیا ورل د هر شاعر سندره دا ډیر بخت ور دا دا د ثواب خورا ازل کی رب ور کړی د عزت برخه د سره دا ډیر بخت ور دا دا د ثواب خورا اس شک پکې نشته دی د زرونه به خطر دا ډیر بخت ور دا دا د ثواب خورا ازل کی رب ور کړی د عزت برخه د سره دا ډیر بخت ور دا دا د ثواب خورا ډیر ډیر خوله ډیر خوله ډیر بخت ور دا او ډیر مننه ډیر مننه ډیر مهرباني دي ډیر مهرباني مننه تاسو کوما ننګیال صاحب محمد علی ننګیال صاحب یا حسین سره تعلق ساتیو دغه شانتی مشاعرو لزی زکه چې مشاعر او که مشاعرو لزی دغه چې نظمونه وای دغه شاعری وای د ثوابې ولس اغیم نازوی اغیم ستایي اغیم تسوی خلق د تسوی جر جی زه خو دې مشاعرو لته ته داسې د یار اشنا غیل زما زکه ما تا ته زمو یو غریبی دا بل د مزدوري ملک ته کنه نو لکه دې عام مشاعرو نه پکې سوال جوابونه یا چټه راشي خو زه پازې لړشم پازې نه او چې لړشم نو زه خو کپار دې کا په مردان کې بل زمو شعر زنګ په ثواب کې او صدا وې ما نو مطلب دار چې آغا خلق وقي او ډېر پښو کې او کې کزمو ثواب والی کزمو د نور پښتون نور نشي لکه آغا کده مطلب دار کده په خوري کر 400 یغي چې اوري نو خوګه بلګي او ما خوخي تاسو خوخي صحیح او موضوعات تاسو خو چې کم دنه ثواب خو مې ډېر وویل اسی د زړه وختونه کنه او د پخوانی وختونه هر سم په خپل شاعری کې نه خو اسی په کوم موضوع باندې زیات تاسو له خوند درکې چې پاغي باندې تاسو شعرونه جوړ کې پاغي نظمونه ولي کې پاغي غزلي ولي کې پاغي لوبي ولي کې کم کم موضوعات باندې زیات خوند درکې یره زما زیات موضوعات چې کوم نو هر شاعر په خپل خپل ځای باندې خره زکه چې مونږ دا داسې داسې شاعران تیر شوی وکیل خان بای چې مونږ دا غي د خپل خوري وکنه زکه چې زمونږ په ثواب ډېر خخ شاعران زی ګولي دي لکالي خیدر استاد لکه عبد الواحد ټیکدار او میر نواس او لکه مونږ خدای غي په ازاد باندې والو او لکه بیا په دې وجه باندې دا سټو ته پوته شاعری په دې باندې کو چې زاد صدا غي نمونه جن دي پښټېټ دا غي نمونه واټ نزا دا غي په ډاډ باندې دا غي په مرسته دا غي نه دا غي د شعر نه زدکړه کړي کنه زکه چې مشران او تکشران کم زیار سي ها او تاسو خو اسه موضوعات هم کم موضوعات ویل کا پکه موضوعات هم داري چې لکه زیات تور په وطن باندې په پښتنو باندې زیات څه وخت می دې سره دی اسه دا بازي پکې چته بازي وخت د یار او د آشنا او د جانان او د نه جانان پکې راشي کنه نو لکه دا چې پکې پرمایشو شي چې ته په دې مونږی کا ها نو په خصوصا اکثر د مسافر ډیر زیات وي چې مونږ باندې په مونږ باندې لیکلو کې مسافر پکې اوسه په دې مسافر خو ملا تر اوسه سنې دي کړي خو پرمایشونه راځینو کې دي چې دې میاش نه کوم کې په س غزل یا چاربې ته پوره کړو بیا بیا تاسو ته مو بیا بیا دې مسافر ورو ته مو وایم صحیح صحیح ها واړه ما چې تاسو نه نورم سوور ما ډیر ډیر چې کوم دین تاسو باندې لوبي غزلونه نظمونه مې دربانی وي واړه ما یو نظم نیم دنه بد واړه ما یا یو غزل دنه واړه یا یو لوبه بل لوبه که تاسو ته کوم یاد وي تاسو نور لوبي هم لیکلي دي کوم ته یاد وي اسکا که یو سو شعر ده ته الله تعالی د صفات وي منو تاسو خیال لري وی وای بالکل وای ربا زدی قدرتونو باندې سالم ها دا سنیم چې ستا بدل کې په دنیا عالم او ته زما د ټول وجود پوره باندې ډیر ښه د زړګي په خوخستا ذکر سنالم او ستا د دین اسلام رسې مضبوطه نسمه ها ډیر ښه
د شیطان رټلی شوی نه پنالم ها او چې پتا پنالی دلی مخ مهین کلم ها نو در پسې به محمد نم خامخالم او زننګیال پسوت او زیان باندې پویګم بد که ارسم نه ارزان شي ګران به خالم کولی ډیر کولی یو سو شیر نور دی چې کدی خیال کړی زمونږ په دې پښتنو کې بعضی عادتونه داسې دي چې لکه مخامخ په خوله یو شانې وروسته په غړه بل شانې دا زمونږ ډېره غټه کمزوري ده بالکل بالکل دا شته مونږ دا ناکام هم په دې وجه باندې راځو که چل کړه مونږ دا سوچو کو چې یاره زه سار پاسم او دې کار پسې ورځم چې په دې کې دا وکیل خان بهیمیم ښه شي او زه هم ښه شم نو مونږ به بیا ډېر کامیاب یو او چې زمونږ دا سوچي چې یاره زه دې ښه شم او وکیل خان دې ښه نه شي نو لکه دا مونږ په کته بیا راځو که نه بېشکه مونږ د دې په باره کې یو څو شعر دي چې د عزیز په ښه کېدو باندې نه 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 دا خو راته زمزمه کړه دا خو راته زمزمه کړه ننګیال صاحب که دې خوښوي دا زمزمه په دا په زمزمه کې نه راځي دا د روبایه طرز دی که نه ښه بس دي روبایه دې بیا خو سمه ده بیا دغه شان سي دا دغه شان دي چې د عزیز په ښه کېدو باندې خوبونه بیلو اړم یو خپلو کې بېځایه خپل سرونه بیلو او نورو قومونو د اسمان سره سیالۍ وکړلې مونږ پښتانه د ډیران ځای باندې جریبونه بیلو او د بیننګۍ اوبه کابونه بخر کېږي ورو د مشرانو د ننګ کلک پاخه ورخونه بیلو او ګرمه شړۍ جګه شمله به د پښتون نښه وه ګرمه شړۍ جګه شمله به د پښتون نښه وه ګرمه شړۍ جګه شمله به د پښتون نښه وه او مونږ له غړ ګرځو د پښتو غټ څادرونه بیلو او مونږ ته غوسه مخکې ازیره یې سوچ رستو راځي مونږ ته غوسه مخکې سوچ رستو راځي دا یو ځل بیا ووایه مونږ ته غوسه مخکې ازیره یې سوچ رستو راځي بیا دشمنو کې ګلالي بشي ګلونه بیلو او دا د پښتو په معاشره کې ناجایزه دي ډېر دا د پښتو په معاشره کې ناجایزه دي ډېر چې په سورو کې د تور سرو اوربلونه بیلو چې په سورو دا یو ځل بیا ووایه دا یو ځل بیا ووایه دا د پښتو په معاشره کې ناجایزه دي ډېر چې په سورو کې د تور سرو اوربلونه بیلو نو د کلی لور خور کړمېزه نه ای بدرنګ نه ای د کلی لور خور کړمېزه نه ای بدرنګ نه ای ننګیاله اسې په خاریانو باندې زړونه بیلو ډېر ډېر ښکلی ننګیال صاحب دا دومره ښکلی لیک کوي دا کور دی کې تاسو چې کوم دی ډېر د هوښیار دپاره وي چې کوم دی نو اشاره په کار وي هوښیار دپاره وي اشاره په کار وي او تاسو ډېرو هوښیارانو ته چې کوم دی نو په دې کې ډېرې اشارې ورکړي او بیا هم دغه چې کوم دی نو دغه سورې دغه دشمنی په ډیران باندې پټي بیلل په ډیران باندې جریبونه بیلل دا مسلې اوس هم روانې دي بالکل بالکل دا مسلې اوس هم موجود دي ستاسو غونته تکړه لیکوالان مطلب دا مسلې خو موجود ذکر دي چې موږ ما په دا سيزونه لیکلي دي که زمونږ د پښتنو نه سره دا یو خو بي وته کنه دا د بنیتې دا مطلب دا دا چې مار ته څنګه خبره وکړه نو ان شاء الله چې په دنیا کې په نمبر 1 پښتانه کومي بیا په دنیا کې په پاول نمبر پښتانه کوم چې دغه بنیتی تیوزه دغه مثال ډیر مشهور دی او دا د یو بل دا خیال کی چې زه دا سوچو کوم چې راشر ساره مال پاسه مچ دا کارو شي مطلب داري چې پدې کې دا وکیل خان هم خوشی او زم خشم زما بل رور بای هم خوشی زکه وکیل خان بای ته که ارسم نه مال راجم کینو اغه مر بستای چې صورت خوړې شي یس بالکل ها سیوا د دین چې کوم دین استانه دی خو ستاره بچونه رښتو بیا د بل له بل نه مطلب دا دی هغه کار په کار دی چې بس بل ته او بل یو سړی د دنیا ته راغی نو دی خو سره چې ډوړل او امدن لره نه په کار دی چې دی خو چا په کار یا سو په تاریخ کې خو چې د سنوم راشي کنه صحیح چیرې وکیل خان دا کړو یا وکیل خان هغه کړو وکیل خان اوس په دوبیانو کې پیدا شي چې چاته دا پته نشي چې وکیل خان شته او کنه بس خپل یو خړه خپل یو واغوندل او لړ مړ شو بالکل هر سړی راځي خپل رول لوبوي خپل برخه لوبوي او هغه برخه مثبته لوبوي په کار دي چې په هغه باندې
د غلطی طریقې نه چې لکه مطلب سره یو داسې کردار کی چې دا په دنیا کې په تاریخ کې خنوم پاتې شي خنوم پاتې شي هغه لوبه چې هغه رول چې ولوبه یو هغه رول باندې هغه یاد ساتل شي چې هغه نه هغه رول نه د دنیا د ټولنې نور خلکو ته ګټه ورسی نقصان نه نه ګیل څه پروګرام وخت بالکل سر ته رسیدلې دي غواړم پتلو تلو کې بدنه لوبه راته اوروي غزل راته اوروي نظم راته اوروي بس دا راته اوره بس په خوږ آواز باندې بیا تجارت در کوم او چې یو داسې داس داس راته چې یو میسج وي یو پیغام وي پکې پاغې کې پاغې دا دې ټولو ته یو میسج چې وایم تو کې می کولې مرور رانا جانان شو خدای دا پس کیږي زهران ولاړم چې د خوانا مې روان شو خدای دا بس کیږي تیر دمال او سروم چې هر چالم سولیو زد دین نا خبروم چې هر چالم سولیو زد دین نا خبروم چې مخیرا نواړو زړه زما ور سره وران شو خدای دا بس کیږي زه حیران ولاړم چې د خوانا مې روان شو خدای دا بس کیږي داد ازل ویشت کا پیدا پہ ہر نسب کی وی سخت پہ دنیا کی دمینو پہ قسمت کی وی من جواری دا چی سوک پوئی پہ حقیقت کی وی من جواری دا چی سوک پوئی پہ حقیقت کی وی نو داو دا محبت میں پہ میدان کے پتاوان شو خدای دا بس کی گی زہران ولاڑم چې د خوانا مې روان شو خدای دا بس کیږي ټوکې مې کولې مرور را نه جانان شو خدای دا بس کیږي هو خپل زور ور وی زور ور سره ګرانې خدای ګو د سر تیرو دشمنی ترنا آسانې بانی اے گورا ماتا جوڑ لکڑی د بیگانی بانی اے گورا ماتا جوڑ لکڑی د بیگانی نو ډیر یو خاندل چلن په اوخ کو مګریوان شو خدای دا بس کیږي زهران ولاړم چې د خوانا مې روان شو خدای دا بس کیږي پټول پختونخوا کې په ارلور باندې سپرلی غواړم زه په پختنو کې خ مضبوط ارور ولی غواړم په زید دشمنو پکې ننګیال خپل ولی غواړم په زید دشمنو پکې ننګیال خپل ولی غواړم د رب احسان منیم کپور میں دا ارمان شو خدای دا بس کیگی زہران ولاڑم چید خوانا می روان شو خدای دا بس کیگی ٹوکے می کولی مرور را نہ جانان شو خدای دا بس کیگی زہران ولاڑم چید خوانا می روان شو خدای دا بس کیگی ہو واہ ډیر خپل محمد علی ننګیال صاحب ډیر مننه کوم او دا یو پیغام شو دا یو میسج شو زه تاسو ډیر مننه کوم زه تاسو وخت په بلنه در کوم په پروګرامونو کې موږ سره برازه او تاسو سره به خبرې ترې کوو او دا ډیو چې کوم دا نو دا تاسو غونته د ننګیالو د پاره د تاسو غونته پښتنو د پاره د تاسو غونته مطلب د ټولو پښتنو د پاره دا او بلیګي د پښتنو د پاره نن دلته دا وکیل خان سبا بل وکیل خان بناسوي هم تاسو غونته د شاعرانو او دیبانو لیکوالانو ته وخت ورکړي او د شانتی د پښتون غږ بوي په دغه ډیو کې نو ډیر مننه کوم تاسو چې موږ ته تر دې دمه وخت را کړ سره خبرې ترې کړې تاسو یو جهان مننه ډیر مننه ډیر مننه الله دې کامیاب ساته سره زمونږ خپل ټول پښتون رونه ټول مسلمانانو رونه کامیاب ساتي
مننه امين امين الله دې وکړي کدمونو کتون کو همدا وا تر دې د ما د ډیوا د ستورو خبرونه تاسو د واشنگټن ډي سي نه کتل د محمد علي ننګيال صاحب خبره تر تاسو ورته محمد علي ننګيال صاحب د خیبر پختونخوا د زرخیز سیمه سره تعلق ساتي زرخیز سیمه یعنی ثوابه سره تعلق ساتي او تاسو د غی شاعرونه د شیرونه د غی غزل د غی نظمونه د غی لوبي وردی د خپل ملګرو دوستانو گاونډیانو سره خامخا د محمد علي ننګيال صاحب دغه غږ شریک کے او چې د محمد علی ننګیال صاحب دغه غږ عام شي په دغه کې یو مثبت پیغام پخوانی وختونه اوسنی وختونه او دغه شانتی بنیتی دغه ټول یو میسج یو پیغام لري د محمد علی ننګیال صاحب دغه غږ عام کې هم تدې سره بس تاسو نه اخلم اجازه چې تاسو چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه او خوشاله اوسه او ډیر زیات خیال کوي او زه تاسو ته باوي ما چې د لوی الله پامیان او ننګیالي اوسه د محمد علی ننګیال صاحب په شان د لوی الله پامیان